نو انجام روتو کنا نن ټولی دنیا ته رچاینا نه خطر ده. او زمون د ملکونو مجبره وی زم د ملک مجبره وی ده د چاینا جازونه روزانه زی راځي پابندی نشته لیکن زمون الته طالب علمان دی په یونیورسيټي کې په دغه علاقه کې الکان جنکه سټوډنټان هغه چغی وایم د دې زنه وباسي نو دی وای نه وی د پاکستان سفارت خانی وته ویل دی چې مرګ او ژوند د الله په لاس کې بدل تکی نه ای تاسو انتظام نشته ولی دغه بچی سول بچی او بچانه ټول هغه زنه وباسي ټیسټونه وکي باقاعده د میډیکل پروسس نه تیر کړي لیکن هغه بچی خپل وطن ته راوړل لیکن استاذ بچی نه دی دا قوم دا بچو دا بچانو حفاظت چکمل تا دا علم دا حصول دا پارتلی دی او ذمہ داری دا کنا